درنول دن کو په سلامونو مو هرکلی کوم تاسو له شمشاد څخه تاو د باسونه ګوري پرون په دوحه کې د امریکای او افغان استازو دوه ورځنۍ ناسته پای ته ورسیده په دغه ناسته کې چې له افغانستان څخه د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقی او له امریکې څخه د امریکای ځانګړی استازی توماس ویست مشري کوله اسلامي امارات له امریکای استازو څخه وغوښتل چې اول باید لار څه نه وړاندې د افغانستان کنګل سوي پیسې راخلاصې کړي بل دا چې تاسو سیاسي موضوعات له بشري مسایلو سره مه تړئ او د یو شمیر مشرانو نومونه باید له تور لیست څخه ووځي او پر دوی بندیزونه لرې سي خو امریکایي لوري بیا له اسلامي امارات څخه دا غوښتنه کړې او کوي چې باید په افغانستان کې امر شموله حکومت رامنځته سي د ښځو حقوق ترسره سي بشري حقونو ته پام وسي او د دې تر څنګ باید له افغانستان څخه موږ ته د ګواښ مخنیوي وسي چې د نن شپې باس مو هم په دوحه کې د افغان او امریکایي استازو دوه ورځنۍ ناسته ده په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي د بهر میشتو افغانانو افتخاري مشر ښاغلی ډاکټر نور احمد خالدي له استرالیا څخه بل میلمه راسره له سویډن څخه د په اروپا کې د وطن ګوند د انسجام شورا مرستیال او راسره په استودیو کې سیاسي شنون کوي ښاغلی فضل مین الله ممتاز ده تاسو ښه راغلاست وایم په خیر الله پروګرام ته ډاکټر صاحب خالدي د دوهې دوه ورځنۍ ناسته څرنګه ترسره سوه دا ناسته ډېره مهمه ناسته وه د ټولو لخوا جدي نیول شوی وو د اروپایانو لخوا او د امریکایانو لخوا جدي په دا توګه چې د امریکې نه یو عالی رتبه هیئت په دې کې اشتراک درلود او په دې کې د هیئت د ترکیب مهم دی چې پکې د خارجه چارو وزارت نمایندگان و د CIA نمایندگان و پکې د مالی د امریکې د مالی وزارت او تریژری نمایندگان و او د یو اس انکشافي پروګرام یو اس ای آی دی نمایندگان پکې و یعنی او د توماس وست لخوا ریاست کې یو خدا د امریکې غوښتنې دي چې هغه څو شرایط دي بل اړخ ته بیا اصلي شرایط دا بلل کېږي چې امریکا له افغانستان څخه د سیمې د هیوادونو په برخه کې اندېښنې لري چې هغه د چین روسیا او ځینې نور هیوادونه دي چې دا افغانستان ته ورنږدې نسي څومره دغه مسایل د امریکې دپاره د اندېښنې خبره ده دا سمه ده دا دقیقه ده مګر امریکایانو د دې پالیسي په اساس دا د طالبان دولت په زور د چین په لمن کې اچوي ځکه چې چینایان آماده دي چې دلته په افغانستان کې پانګې واچوي چینایانو ډېر مواد ته معدني مواد ته اړتیا لري چې هغه د افغانستان پوره کېږي او ډېر نږدې ورته دی دا د چین او پاکستان دا لویه لاره چې جوړېږي تر ګوادر پورې د دې نه یو شاخه کابل ته غزنی ته در یوسف ته غزول کېږي او د دې لار نه دوی دا مواد چین ته وړي دا امریکا ته یو ډېر ګواښ دی سو امریکایانو دلته یو بالانسینګ اکټ کوي نو دلته د ویخوا هغه تعهدونه چې طالبان امریکایانو سره کړي دي په دوحه کې دوه کال مخکې یعنی د دوحې د اصلي د تړون په اساس امریکایانو طالبان نه غواړي چې هغه تعهدات پایبند وسي چې دا تعهدات په دې کې شامل دي په دا مخفی تعهداتو کې امریکای سیایی سره کومک چې د چینایانو پر ضد ویغور د خلکو حمایت اسلامی جنبش ده او همچنان امریکا ته اجازه ورکول چې دا بی سرنشین تیاری دلته دوی خپل نظارت و دی سیمه که ولری دا مسائل دي چې په امریکایانو باندې ټینګار کوي تاسو دوه خبرې وړاندې کړل یو دا چې امریکا تشویش لري په افغانستان کې د نورې وادون له نږدېوالي بل دا چې افغانستان دوی غواړي د چین لمنې ته ورواچوي دغه دوه خبرو نه هدف څه شي د چین ولې له یوې خوا ویره لري له بلې خوا افغانستان بیا هغوی ته ورنږدې کوي چین خو اوس د امریکا اعلان کړی چې چین په اوسنۍ نړۍ کې د دوی لومړنی رقیب دی استراتیژیک رقیب دی او د دوی پالیسی رسمی پالیسی د امریکا داده چې د چین د انکشاف د چټک پرمختګ مخه ونیسي په هر قیمت چې کېږي
د دې د خاطر د امریکای ټول نظامی استراتیجی تغییر موندلې د اوباما د وخت نه تر او په دې خوا ټول د ایشیا د انډین اوشن پاسیفیک اوشن ته راګرځېدلې او امریکا لګیا د نوې نظامی بحری سمندری دا تاسیسات جولمی پو کوریا کې پو جاپان کې پو اوکیناوا کې پو نور ځایو کې پو فلیپین کې او فلیپین ته بیرته خپل قواوی لیږي. د افغانستان ګټه څه شي د خالدی صاحب؟ افغانستان باید هوشیار وي که طالبان هوشیار وي باید د دې نه خپله په خپل استراتیژیک ګټو دپاره کار واخلي که نه خو دا خو ښه وخت دی چې مونږ د ظاهرشاه په وخت کې د امریکې سګرېټ د روسۍ د روسانو د ودوی کبریت په اساس نو لګوله او روښانوله اوس همدغه مسله ده امریکا او هلته هغه وخت کې روس و شوروي اتحاد و اوس چین دی خو دغه طالبان باید دا بلنسنګ اکت په هوشیاري توګه سره اجرا کړي. امریکا وروسته له شلو کلونو تاسو باور پې لرئ چې اوس هم په هغه قدرت کې باید واوسي یا اوس هم هغه قدرت لري؟ بله امریکا په منطقه کې د روسیې په مقابل کې او چین په مقابل کې دلته افغانستان ورته ډېر اهمیت لري. امریکا قدرت لري. امریکا اوس په هند کې د هند نه دا درون تیارې بی پیلوت تیارې پرواز استفاده کوي چې افغانستان لري چې پاکستان ورته د خپل فضایی فضا نه اجازه ورکړي چې امریکایی درون تیارې باید استفاده وکړي دا تیارې د بحری عرب نه او هند پاتریږي او همچنان په قطر کې امریکا ډېر لوی پایگاه لري هوایی او په بحرین کې د امریکې بحری عدیدی په نړۍ کې امریکا قدرتمند هیواد ده. بله امریکا ما نن په فیسبوک یو نقشه واچوله چې هغه د امریکې 550 پایگاه په ټول نړۍ کې لري. یوازې په جاپان کې 50,000 امریکایی عسکر موجود دي. په کوریا کې 40,000 امریکایی عسکر موجودی. امریکا د امریکای ډیر قوا په امریکا کې نه ده، خارج په امریکا کې ده، په ټول نه کېده. ترامپ وار وار دا خبره کوي چې امریکای سخت ماته وخوړله په افغانستان کې. هغه سیاسي ګټه اخیستل دي په داخلي مسایل باندې. ترامپ پوهیږي چې جو بایدن دغه آخرین دوره ده چې دی رئیس جمهوري د عمر د لحاظه دی نشي کولی چې بیا کاندید وي. نو دا سیاسي سکور دی. ډېره مننه کوم. باندې باور م کوم. مننه کوم. اندر صاحب ستاسو په نظر د دوهې دوه ورځنۍ ناسته څومره د افغانستان لپاره ارزښتناکه وه چې د افغانستان او د امریکې استازو ترمنځ ترسره سوه؟ د افغانستان لپاره په دې شرط کې هر ناسته د ارزښت وړ بلل شي او دغه د امریکا د استازو او د اروپایي ټولنې د استازو همداسې د امارت اسلامي د بهرنیو چارو وزارت استازو ناسته چې دوه کې وه د چې نوې شی چې موږ غوښنه فکر وکړو کومه لاسته راوړنه نه درلودله. یوازې د طالبانو وړاندیزونه چې د پیسې کنګل شوې پیسې به یې راخوشي کړي او د دوی مشران له تورې نستې وباسي. نوې خبره باید څه وایي په دغه ناسته کې چې دوی ترسره کړې وای یا خبرې پرې سوې وای؟ افغانانو ته د افغانستان د رسمیت پېژندل او د افغانستان بودیجه البته دا چې پیسې نه وي طالبان راوړي دلته به مصرفوي خو دوی به یې ورسره تقمیم معاشونه وکړي. دا زمونږ پښتوانه ده. دا اکثریت ډېره برخه اطلاع ده او ډېر مسایل نوټ دي. حتی زمونږ پخوانی قونسل ایران وکړي چې دې کې بلونه هم شته او ډېر مسایل چیکونه دي. دا ټوله پیسه نه ده، 300 میلیونه فکر کومه 300 میلیونه نغده پیسه ده. نو 3 میلیارده که 300 میلیونه. نو مشکل دلته ده چې تر اوسه پورې علني خبرې دغه دي، اما د پردې د شانه نه دوی څه افشا کړي دي نه افغانان پوهېږي او د مقابل لوري د اروپایي ټولنې او د امریکا د متحده ایالاتو د استازي غوښتنې همه
نمایشی غوښتنې وې د ښځو حقوقو د میډیا حقوقو د کنګلسي پیسو په اړه. خو اسلامی امارات ویل چې باید له هر څه نه وړاندې زموږ کنګلسۍ پیسې را خلاصې کړي. یا امریکا به دغه موضوع یا دغه خبره ومني؟ ګوري، دلته امریکا اول په دوی باندې باید خپل شرایط ومني، ځکه امریکا اوس هم سوپر قدرت ده. ما خو د خالدي صاحب خبرې ټولې وانه اوریدلې، خو د تاسو نه پوښتنه پیدم، امریکا سوپر قدرت ده په نړۍ کې، او دلته یوازې د امریکا موضوع نه ده، په دې کې ډېرې نورې ټولنې دي، اروپایي ټولنه ده، نور نړیوال دي. تاسو وینئ چې تر اوسه د افغانستان اسلامي امارت یو هېواد هم په رسمیت نه دی پېژندلی. دا په دې معنی چې دا ټول سره خبرې کړي، دوی په ګډه سره یو تصمیم نیولی ده، چې ځکه دوی ډېر وډار شول. تاسو پوهېږئ ولې وډار شول؟ د طالبانو موافقت یا واک ته رسېدل، نورې اسلامي ډلې چې په هغه کې شاید ډېرې افراطي ډلې وي، هغو ته هم جرات ورکړ، طاقت یې ورکړ. اروپا خپله ډېره په ډار کې ده، همداسې نړیوال زموږ د سیمې هېوادونه، ځکه دا طالبانو په واک ته رسېدل، دلته نورو ډلو هم دا جرات پیدا کړ. نو بنان د امریکا پلانونه ډېر مخکې دي، او هغوی نه غواړي چې ډېر زر دا موضوع له فصل د تشویش د رفع کېدو په خاطر. ولې نړۍ خصوصا امریکا له اسلامي امارات سره تعامل نه کوي، چې هغه مشکلات چې نن تاسو اندېښنه د دوی یاده کړله دا رفع سي؟ ګورې، هغوی امریکایانو ډېره کلکه ماته خوړلې ده، او اعتبار یې په نړۍ کې ضعیفه سوی ده. د دغه اعتبار د لاسته راوړلو په خاطر، او د خپلو عارفانو د مقابلې سره، د بیا د سړې جګړې، د عرافت، دغه ټول مسایل دوی په نظر کې نیسي، غواړي چې له طالبانو سره یو ځل بیا دغسې یو اړیکې ولري، چې یا دلته خپل ګروپونه ځای په ځای کړي، خپلې مهرې ځای په ځای کړي په افغانستان کې، ځکه دغه بنسټ حکومت هم ډېرې یادوي. یعنی دا د افغانستان کار ده، دوی ولې په نورو هېوادو کې دا خبره نه کوي پراخ بنسټه؟ ولې ایران کې نشته کوي؟ ولې په پاکستان کې نشته کوي؟ پاکستان کې چېرته پراخ بنسټه حکومت ده؟ ټول د پنجابي واکمني ده. او همداسې په موږ باندې چې دغه فشارونه را وړي، دلته دوی غواړي یا خپلې مهرې ځای په ځای کړي، او یا هم بیا هم د دوی استخباراتي یا اطلاعاتي یو ګروپ، یو بخش، یو پایګاه، یو دوه درې پایګاه په افغانستان کې ولري، تر هغو د سیمې هېوادونه هم د کنټرول لاندې ونیسي، او خپل اعتبار چې ډېره صدمه یې لیدلې ده د افغانستان کې خپله ماته هغه بېرته لاسته راوړي. تاسو ویل چې امریکا خپل شرایط لري چې هغه باید اسلامي امارات ومني، ولې اسلامي امارات وایي چې موږ هغه شرایط چې د ښې حکومتدارۍ په برخه کې دي ټول پوره کړي دي، مشکل نشته، باید موږ وپېژندل سو؟ نه، داسې نه ده. اسلامي امارات خپل ډېر نرمش ودلی ده، خو ځینې ډېر شرایط دي چې تر اوسه پورې هم د تشویش وړ دي. دوی اول باید د خپل افغانانو شرایط ومني. ډېرې تازه راپورونه او ډېر نوې خبرې په زموږ په جنوبي ولایتونو کې، قندهار، غزني، هلمند، روزګان، دې ځای کې پیدا کېږي، د خلکو مړي پیدا کېږي، سرونه پرې خپله زموږ په ولایت کې په بغلان کې همداسې د یو ځوان سر پرې کور ته یې مړی ورته راوړ. نو دا چې نور مسایل دي د بلانس ساتل له نړۍ سره، تاسو وینئ چې د امریکا او د روسیې او د چین ډېره سخته سړه جګړه یا حریف بازی روانه ده. کله چې طالبان دغه بلانس ونه ساتلی، نو امریکا به هېڅکله دوی ته د هغه شرایط په رسمیت پېژندلو او د پیسو د کنګل بېرته ورک. نن په قدرتمند هېوادونو کې لکه امریکا، برېټانیا یا ځینو نورو هېوادونو کې، چې هغې کې باید موږ په نظر هیڅ مشکل نه وي، ولې هلته هم ګورو چې وژنې کېږي، بریدونه کېږي. نو کله چې هلته کېږي په افغانستان غوندې یو هېواد کې چې دغمره کېږي، باید سړی قناعت ولري چې دلته کار سوی، که امنیتي برخه ده یا نور مسایل. زه په دې باوري یم چې طالبانو خپله یو حتی د حکومتداري یو پلان نه درلود، او دوی دا باور نه کوي دومره ژر به واک ته ورسېږي. خو بیا یې هم ډېر زر وکړل شو چې د افغانستان حالت مهار او امنیت راولي. مګر نړیوال، امریکا او د سیمې ځینې هغه هېوادونه چې په افغانستان دخیل دي، هغه بهانې غواړي. دغسې ځینې کارونه او ځینې افراطي پېښې هغوی ته ډېر غټ یو فاکت ده. نو د دې لپاره
کېدای شي طالبانو ته دا وړې وړې خبرې که څه هم وړې نه دي، افغان وژنه اردو افسران ټول په فرار کې، ځوانان زموږ تاسو پوهېږي ورځې ایران ته 3000 نفر اوړي، دا ټول نړۍ ویني او څومره ترکیې ته ورسېدل، څومره خلکو خپلې دندې لاسه ورکړي، څومره خلکو خپل ماشونونه دي اخیستي، څومره یو او بل د طالبانو په هره چوکۍ کې له چپلاسي نیولې تر وزارته د ملاصاحبانو مولوصاحبانو مقررول دا خپله نړۍ ته یو سوال ده. او افغانانو ته زه هیله منم چې طالبان په لومړي سر کې د افغانانو زړونه خپل کړي. ډېره مننه کوم درنو لیدونکو، دا ملرو له موږ سره پاتې شئ. بیا هم خیر الله درنو لیدونکو، ممتاز صاحب د خالدی صاحب خبر دا و چې نظر چې امریکا اوس هم ابر قدرت ده په نړۍ کې، هماغه قدرت چې پخوا درلود، ولې د تیرو امریکایي چارواکو خبرو ته چې راستو دوی وایي چې امریکا یې په دنیا کې وشرموله، له کومې ورسره موافق یاست؟ شکست مفتضحانه به اعتراف خودشون، به اعتراف افغانان، به اعتراف دیگران، ما گفته دیدیم امریکایی‌ها به گفته خودشان شکست خیلی زیاد مفتضحانه را اینا متقبل شدن در افغانستان. آبروی امریکا در جهان از بین رفت. او هیبت و او بزرگی که امریکا داشت، روبی که داشتک، هیبتی که در جهان داشتک از هم پاشید. یکی از مسائل عمده و مهمی که فعلا از او حراس داره کشورهای منطقه غلام امریکا، مزدور امریکا، همچنان امریکایا ای است که اونا در فکر از ای استن که اینمی آزادی خواهی افغانا همچنان اینمی شکست مفتضحانه ای که امریکا در افغانستان خورده به وجود میان آمده، اینا یک سرمشق به دیگر تحریک‌های آزادی‌خواه در دنیا نشد. این امر در زمان واقع شد که همچنان در زمان کمونیستا که در افغانستان شکست خوردن و اتحاد شوروی وقت در اون زمان شکست خوردن، همچنان این خوف وجود داشتن که گفت دشمن سرخ به دشمن سبز تبدیل شدن که یک مشکلات را ایجاد کردن به حکومت مجاهدین و فکر بود. پس دوباره تاریخ تکرار شده، باز هم اینمی خوفی که دارن امریکایی و کشورهای منطقه هم به این مشکل دارن. ممتاز صاحب، امریکا چی میخواید فعلا که شرایط را وضع کردن در مقابل افغانستان؟ امریکایی فقط میخواید که اونمو با اینمی تصرفات فعلی دیوانگی خود بستر میه. یک مشکلی که در خود عقلانیت سیاسی امریکا تغییری که پیدا شده میخواین اونمو را جبران کنن، فعلا متحیر هستن اونا، جبران کنن به یک شکل به خود آبروی کاغذی بسازن در جهان. میخواهن که حکومت افغانستان، امارت اسلامی افغانستان به این با محاصره اقتصادی بعدم نسبت نشناختن فشارها اینا بخواین اینا تضعیف کنن. یگانه هدف امریکا است. شما ببینین ای از جمله حماقت های عصر که امریکایی ها فلحال بخاطر از اینکه پول پشتیبانی افغانستان که از مردم افغانستان است منجمد ساخته، بخاطر از او یک درامه دیگی را ایجاد کردن. حقوق خانم ها، یک حکومت همه شمول که بتوانن نمایندگی از تمام اقوام بکنه، این خواسته خیلی چی؟ جناب بزرگوار، من خدمت شما عرض کنم که حکومت اما شمول، مسئله حکومت فراگیر، اینا از خود تعریف های مشخصه و هر کار از خود تعریف مشخص داره. امریکایی ها چی میخوان از اجازه بتیم از این یک تعداد از دوستای ساده لوح ما، احمقای سیاسی ما در او زمان، بسیار معذرت میخوام کلمات ثقیل استعمال میکنیم، در امو زمان اگر یادتان باشد دستاورت ها میگفتن، قهرمانای حقوق بشر میگفتن، حقوق زن میگفتن، آزادی بیان میگفتن. فی الحال ما در کجا هستیم؟ چون این پدیده ها در افغانستان از متن و بطن برخواسته از متن و بطن جامعه افغانستان نبود. این توفه 11 ستمبر بود. برای ما قهرمان های سختگی ساخته بودن.
او اگر حقوق بشر بود، اگر حقوق زن بود، اگر حقوق مسمار بود، اگر حقوق فوز کوفی بود، اگر امثال هم وجود داشته، اینا همش توفه بوده. اشغالگر برای مزدورای خود توفه برای چند وقت آورده بودن، اینا با خود پس بردن. من خدمتش من شما آیا از اون قهرمان هایی که صدا می کردن و آزادی بیان می گفتن، حقوق بشر می گفتن، حقوق انسان می گفتن، امروز در کجا هستن؟ یک تا از اون رو به ما نشان بدن. اگر واقعا اینا برخواسته از بطن و متن مردم می بودن، اما قهرمان دیموکراسی، امروز یک تا ازی در افغانستان تشریف می داشتن. کی بودن اینا؟ در بین مردم خود بودن. اینا غلام های صادر شده از بیرون برای ما بودن. اینا بودن. وقتی که شما می خواهید که حکومت اوم عم شمول می خواهید، حکومت اوم عم شمول چی معنا داره؟ حکومت اوم شمول، محقق شمول، دوستم شمول، فوز شمول، سیما سمر شمول، همچنان روسپی های سیاسی دیگه که وجود داشتن، مطلبشان از اون مزدور شمول هستن. مطلبشان قول حق است، مرادش باطل. افغان ها ایره نمی خواهند. دوست عزیز، افغان ها می خواهند، طبیعی است تا افغان ها می خواهند. وقتی ما امارت اسلامی افغانستان را میگیم، یا تحریک طالبان را میگیم، وقتی که شریعت اسلامی را شما میگین، همه مسائل در شریعت اسلامی نهفته است. ما از میگم چلنگ میتونم هر عالمی که هست، هر دانشمندی که هست، هر سیاسی که هست، آن چیزی که اونا میخواین بیان به شریعت اسلامی وجود داره. بگفتیم مثلا قانون الهی کامل، یگانه قانون الهی کامل، مثلا قرآن کریم است، شامل است، همه مثلا در شامل. ولیکن یعنی کسایی که از بیرون صدا میکنن، عنوان میکنن منای حقوق بشر، حقوق زن، شما ببینید چی کردن اینجا. در قسمت حقوق زن، از ارگ ریاست جمهوری گرفتگی تا پنتون امریکایی تا ادارات دولتی، به شهادت خودشان حکومت، یعنی حقوق زنها را اینا به فحشا کشندن، فسق و فجور مروج ساختن. در قسمت حقوق انسان بشر میگه، آیا شما گمان نمیکنید که این یک میلیون بیشتر انسانی که کشته شد، یتیم شد، بیوه شد در این مدت 20 سال، اینا حیوان بودن؟ حقوق بشر کجا هستن؟ مادر بمها استعمال شد در افغانستان، حقوق بشر کجا هستن؟ آرس ننگ است در جبینی کسایی که نام از حقوق بشر میگن. اگر افغان هست دیم، ولی یک مشکل ما داریم در افغانستان. امریکایی ها ترامپ میگه که ما شکست خوردیم، شکست مفتزهانه خوردیم، آبروی امریکا در جهان ریخت، ما بی آبرو شدیم، بی عزت شدیم در جهان، ولی غلامایشون تا به حال اصرار میکنن که امریکا شکست نخورده. مثل که روسا در افغانستان شکست خوردن، همه کتاب مشاورین روسی گفتن ما شکست خوردیم، کسایی که امرای ما بودن دوست بودن، غلام بودن، دروغگوی بودن، مفسد بودن، به واسطه از اونا ما شکست خوردیم. سبب شکست ما در افغانستان غلامای کمونیست ماست که اصلا کمونیست نبودن. امریکایی ها همچنان آل غنی رو دوست میگه، حلقه فاسدش رو دوست میگه، ولی افغان ها تا به حال، غلام ها تا به حال صدای خود بلند میکنن که نه، امریکایی ها شکست نخوردن، روس ها شکست نخوردن. یک مشکل عمده و مهم است. ترامپ میگه اگر ما به جای جو بایدن می بودم، یک میخه بر افغان ها نمی ماندم و به این وضعیت امریکا نمی بود، حتی بگرام هم نمی ماندم که بسپارم به حکومت موجوده. جناب محترم، ایچون چند موضوع شرم است، خجالت آور است. غنی که ما اشتباه در زبان نکردیم، لغزش زبان نیست، گفت که من اجازه پای کردن بوت خود، پوشیدن بوت خود نداشتم، برای ما وقت داده نشد. امریکایی ها را شما دیدن که اینا سراسیمه شدن، حتی اینا معلومات استخباراتیشان که بوده گفت که تا 6 ماه. شما دیدن که در روز گلم از اینا جمع شدن. اینا تا در میدان هوایی که در امو 01 و 06 و 05 که وجود داشته، توسط از اون حتی کمپیوتر شکستاندن، حتی میزار شکستاندن، تا تانستن تخریب کردن، تا تانستان از بین بردن، زیربینای اقتصادی افغانستان از بین بردن، هیچ چیزی نموندن. ولی یکی در توانشان نبود که همه مسائل دیگه که در عقب خود گذاشتن، این مسائل واقعا بر شرمندگی است. یعنی واقعا شکست مفتزهانه بود که دیگه هیچ کس نمی فکر نمیتونه، دو نفر دیگه اختلاف نه، صرف غلامای عقب گوش. امریکا میخواه انتقام بگیره که فعلا شرایط پیش کرده؟ بله سید، امریکایی ها میخواین که به خود یک بخاطر استهلاك داخلی محلی در داخل امریکا با انتقاداتی که وجود داره،
با این فشارهایی که اونا وارد میکنن، مثلا همین عنوان کردن در این روزا که ما میخواییم که جبران خسارات 11 سپتامبر رو بگیریم از قربانی های ازار رو تعویض بتن، با این فشار میخواییم که فقط به خود یک آبرو بسازن در داخل امریکا، بس یک به خاطر استهلاک مطبوعاتی است. بس خواسته که امارات اسلامی کوتاه اگر جواب بتن از امریکا است که باید پیسای ما را رها کنین. امریکا فکر میکنه که خواست میپذیره؟ بله میپذیره، این حق طبیعی مردم افغانستان است، ولی ضرورت دارد که امارات اسلامی افغانستان یک اجتماعی ملی را قبل از اینکه به وجود بیاره، قبل از اینکه به بیرون رجوع کنه، قبل از اینکه به کشورهای منطقه رجوع کنن تا که به اینا رسمیت بشناسن، نیازمند است که در داخل افغانستان یک جبهه مستحکم ملی را بسازن. وقتی که ما در داخل افغانستان قوی بوده باشیم، وقتی که ما یک حرکت دیپلماسی خیلی قوی، دیپلماتیک قوی داشته باشیم، وقتی که یک اجتماع ملی در داخل افغانستان داشته باشیم، یک جبهه مستحکم در داخل افغانستان داشته باشیم، باز اون وقت ما میتونیم که جبرن و کرهن تر دیگر خود را بشیم. اما کسایی که 11 سپتامبر ضرر دیده، امریکایی که اونجا است، اون میگه که حق ماست پیسه بر ما داده بتین که ما تاوان دیدیم از افغانستان. بفرمایید مسئله دیگه در زبان امو ضرب المثل فارسی که میگه بگیر که نگیره. امریکایی‌ها بیشتر از 1 میلیون افغان مسکین شهید ساختن، زیربینای اقتصادی ما را کاملا از بین بردن، زیربینای فرهنگی ما را کاملا اینا از بین بردن، مادر بمها را در افغانستان اینا استعمال کردن، خاک و هوای افغانستان اینا ملوث ساختن با باروت، نصف مردم افغانستان، حالی اطفال افغانستان که به دنیا میه، همه ایشان معیوب به دنیا میه به اثر اینمی استخدام به مادر بمها و اینمی بمهای ممنوع، اسلحه استخدام اسلحه، استعمال اسلحه ممنوع در افغانستان، همه جبران اول امریکایی ها باید بپردازه با سر صبح. باز دوم مسئله 11 سپتامبر قربانش افغان ها مسئول بودن، افغان های کار کردن، آیا کدام افغانی در بین از همون 19 نفر وجود داشت در اوجا؟ تشکر. آیا تا به حال شما در دنیا شاهد هستین که یک افغانی در بیرون از مرز افغانستان خود انفجار دا کرده، انتحار کرده، عملیات توریستی را انجام داده؟ بفرماین قطعا یگانه شرف، یگانه چیزی که افغان ها به او افتخار میکنن که قطعا یک افغانی هم تا به حال در دنیا در جهان پیدا نشده که در بیرون از مرزهای افغانستان در روی عملیات توریستی انجام بتن. بفرمایید بر ما شواهد میشم بتن. تشکر. ایواد خبر از اینکه ما از امارات میخوام، از مردم افغانستان میخوام، از مدارای افغانستان اینو میخوایم که جبران خساراتی را که افغان ها متحمل شدن در خلال 20 سال از امریکایی ها باید اینو بخوایم. ما از روسا نخواستیم، امروز به این امر مبتلا شدن. اگر از دو کار میکردن در اون زمان، یکی جبران خساره را از روسا میخواستیم، در اون زمان میخواستیم این فاجعه بار را میامد، دومی دیگه اگر اونمو جنایتکارا مجرمین کمونیستا را ما عفو نمیکردیم، پس دوباره غلامای امریکایی ها اونا جرأت نمیکردن که پس دوباره غلام شون. دلار مهمه، زنده باشه، مقداری که برشون تقدیم میشه غلامی را قبول میکنیم. تشکر. خالدی صاحب، باید 40 کاله چې امریکای دلته څه زیانونه اړولي، ممتاز صاحب وایي چې باید موږ ته پور راکړي، نه دا چې نن 11 د سپتمبر زیانمن کورنۍ یا زیانمنې کورنۍ وایي چې دغه کنګلسۍ پیسې موږ ته راکوي. آیا موږ امریکای ته پور ورکو که امریکا موږ ته تاوان راکړي؟ علیزه صاحب محترم، لطفا اگر بار دیگه یه آدم بدزبانه، یه آدم را که افت کلام مراد نمی کنه، یه آدم احساساتی را اینجا می خواهید، من را دعوت نکنید. این به همه توهین کرد. من خواهش میکنم افت کلام هم مراد که خالدی صاحب بکنم. خواهش میکنم، من به خدا ننگ آرست، کاش که تو داری، اگر تو غلام نمی بودی اینجا می بودی امروز صحبت میکنید. ممتاز ممتاز صاحب اجازه قطعاً امروز تو در خارج نمی غلام غرب نمی بودی. ممتاز صاحب، وقت مراد کنید. ممتاز صاحب، ممتاز صاحب، خالدی صاحب مهربانی بکنی. علیزی صاحب بسیار تشکر، من دیگه این بحث اشتراک نمی کنم، خداحافظ شما. خالدی صاحب متاسفانه خالدی صاحب لباس اولار اندر صاحب ستاس به نظر
دغه مشکلات چې نن موجود دي او دې خواته د تور لیست موضوع وړاندې کېږي امریکې ته، آیا امریکا باید د تور لیست موضوع څنګه جدي وڅېړي؟ نورو دوستانو هم په دې اړه په تلویزیونو کې خبرې کړې دي او ما هم وار وار څه ویلي دي. موږ ته دغه تور لیست افغانانو سره بیخي ناشنا دي چې دغه تور لیست کې دغسې زوراور ابرقدرتونه کوم افغانان نیسي. موږ ته خو همدغه ظالمان، همدغه جنایتکاران، همدغه اشغالګران چې اجنبیان دي افغانستان کې راځي وژنې کوي، زمونږ بچیان وژني، زمونږ ولس وژني، زمونږ معدنونه شور کوي په پټه سره، هر څه زمونږ ته لار کوي، دا ټول په تور لیست کې دي. نو دوی دې د تور لیست موضوع لکه چې تر اوسه پورې دوی د تروریزم نه استفاده کوي، د تروریزم په نامه باندې په ډېرو هېوادونو نه حملې کوي، او خصوصا په دې 45 کلو کې زموږ هېواد له ډېر ناتار سره مخامخ کړی. دغه موضوع دې جهانیانو ته او خلکو ته واضح کړي چې د تور لیست کې کوم قسم خلک باید ولیکل شي. دوی به چې د همغه په نامه راغلي وو چې تروریزم رکوو او دلته القاعده ده او طالبان دي، نو د هغه جمهوریت پایې به یې هېڅ نه کړي، یا جمهوریت کې به د دروغو تفرقه‌اندازي سختګي لکه ښاغلي ممتاز چې ویلي سختګي دیموکراسي، سختګي حقوقي بشر دا شان به نه راوړل، واقعي کار به کړي، واقعا به په ضد القاعدې او په ضد تروریزم دوی مبارزه کړې وه، افغانانو سره به رښتینولي دوستي کړې وه. اوس به دا د طالبانو اسلامي تاریخ وخت نه رسېده او دوی به کامیاب شوي وو، او دا جمهوریت خپل هغه جمهوریت به کامیاب کړي وو. خو هغه چې ونه کړل، اوس دوی خپله دغه لاره هواره کړله تر هغو چې د طالبانو اسلامي تاریخ له ماته وخوړه، او بیا نړۍ کې وشرمېدل، بیا بېرته دې په سهولت سره د افغانستان اردو منځواله څخه او هغه ړنګه کړه. ورس هره ورځ ولایت بل ولایت قومانداني کول اردو چې ښه جګړه یې کوله شوی، د همدغه امریکا شوم پلانو چې دا ورته تسلیم کړل. اوس چې دا واک رسولي دي، نو اوس په دغه بهانه اندر صاحب څوک باید په تور لیست کې ما ووسي؟ هغه څه چې تاسو دا شل کاله ګوري په افغانستان کې زموږ لپاره، موږ داسې یو جګړې نه وتلي یو چې موږ ته د ورورۍ لاس ورکول پکار دي. موږ نه کمونیست وو، موږ نه اشرار وو، موږ نه طالب وو، موږ ټول افغانان ورونه یو. زموږ د وطن میړني خلک دي، هر هغه څوک چې دې وطن ته یو خدمت کولی شي په ګډه سره باید حکومت جوړ کړو، خپل وطن کې اوسېږو، دا ټول کدرونه باید بېرته وغوړل شي. تور لیست او سپین لیست نشته، موږ خپله افغاني قوانین لرو، خپل اسلام شریعت په اساس باید هغه خلک وژلي دي، چې خلک یې د کانتینرو کې وژلي دي، د څاګانو کې اچولي دي او ظلمونه یې کړي دي، خلکو مځکې اخیستې، د دغسې تفکر کې او دغې ګوته په شمار دي. دا ټول افغانان نه دي، موږ نشو کولی چې ټول افغانان باندې ټاپي ووایو، تور لیست یې واچو. د تور لیست باید د نړۍ محکمه جوړه شي. امریکا، روس، همدغسې دغه شیطاني هېواد زموږ په تنګ کې ده، دغه د پنجاب دولت باید محکمه شي. دا 45 کاله زموږ د وطن د جګړو ته دوی پوکي کړي دي، همداسې مواردتوب سوټه بیه کړي، افغانان یې په خپلو کې سره وژلي دي. دلته هېڅ قوم نه ده خلاصه بدون افغانه، نه امریکا خرابه ده، نه پاکستان، نه روس، غیر افغان در پدره ده. بچه مهاجر 8 میلیونه مهاجر، 4 میلیونه شهید و معیوب، کونډې څومره لرو، څه بدحال ده، فقر، بدبختي، 4 میلیونه په نشو روږ دي، دا هم په مړو کې حساب کړه، ځکه افغانستان کې تلوي نشته. او دغه 8 میلیونه مهاجر، زه خپله مهاجر یم، تاسو ټولو ته اعلان کوم، افغانان ته دا موږ په ډېر مشکل سره په کمپیوټر کې خپلو بچیانو ته ملایان نیولي دي، اسلام، خپل شریعت، خپل دین ورکوي. دا به زموږ مسیان کله کوي؟ 8 میلیونه ټول په نوم د جهاد او په نوم د الحاد واخیستل، په زور یې کفر کړ. دا خو په آینده کې دا امکان نشته، موږ په ډېر مشکل سره خپل اسلامي شریعت جای کوو. دا په دې معنا چې موږ خپله ځان خراب کړی ده، هېڅ چا نقصه نه کړی افغانانو کې. د اوس لپاره د تور لیست اشخاص معلوم دي، او هغه خپله په افغانستان کې باید ورسره حساب وشي. امریکا باید د موجوده واکمنۍ د یو شمېر مشرانو نومونه له تور لیست وباسي، او د دوی بندیزونه باید لرې کړي. دا همدغسې لکه دوی چې چغې وایي، دغه نړیوال او دغه شیطاني هېوادونه، دغه زموږ ذخایرو معدنو ته چې سترګې پټې کړي، څه یې ویلو، څه پاتې دي، او زموږ حکومت جوړونه ورته کوي. په همدغه رقم سره لکه دوی چې وایي تعامل دي وکړي طالبان،
باندې رقم د نړیوال هم استعمال کی و دخلت وار کړی تاسو د افغانستان کورونی چارو وزارت اقانی ته تاسو قدرت لري کولی شي آیا دا امکان لري دا خو مشکله ده طالبانو منځ کې جنجال جوړیږي نو که به دوی هم باید تعامل وکړي خلکو ته تشریح کړي دومره خپل هغې آزاد په قندار کې چې یو افسر دوه ویشت تنه په حکومت کې وژلي وو هغه ته یې وویلې چې دا تکلیف د اعصابو لري دا څومره انصاف ده چې هغه اشخاص وو چې په افغانستان کې افغانانو ډېر درد ورڅخه لیدلی هغه کله چې د امریکې سره په ګټو کې شریک وو قدرت کې مو تور لیست چې نه ولی دلته څوک چې یو شمیر په واکې د نن په افغانستان کې دوی په واکمنی کې ښکاري چې ډیر پرمختګونه سوي دي اما کیدای شي ځینې مشکلات یې هغه حل کیږي اما دغه په تور لیست کې باید دغه موضوع امریکا نوره ختمه کړي که نه ستاسو په نظر دا باید دوی هم باید تعامل وکړي او دغه د افغانستان د خلکو یوازې لس میلیارده پیسې نه دي چې په امریکا کې کنګل شوي دي چې حساب وکړو د افغانستان دغه پخوانیو چارواکو چې البته زه کولی شم ووایم من په ښاغلی اشرف غني دغه نورو پخوانیو داړه مارانو د افغانستان قاتلینو په میلیاردو روپۍ دي شاید له دېرش څلوېښت میلیارده نه زیاتې دي په خارجي بانکو کې د افغانستان د اسلامي امارت ته زه هیله کومه چې په دغو د اول باندې تاثیرات واچوي او دغه دې راکشکي محکمې ته او دا پیسې دې نړیوال وغواړي همدغه پیسې دې د افغانستان په دغه اوسني بحران کې تقسیم کړي دغه ظالمانو چې د افغانستان د خلکو پیسې وړي دي د افغانستان حق حقوق وړي دي په افغانستان په خلکو ظلم کړی دی دا د ګوتو په شمار خلک دي او نړۍ د دوی ته په هېڅ هېواد کې اقامه او جای نه ورکوي دا د محکمې ته راکش کړي او د دوی کورونه دې واخلي دا دارالمساکین دې ته جوړ کړي دغه مهاجر چې په کابل کې دي دا په مزار کې دي په فاریاب کې دي دا د دوستانو د عطا او د نورو د تش په نامه د مسعود د ورونو د دغه رباني د زمنو په کورونو کې د تقسیم کې وایي چې د دوی پیسې دې ټول نړیوال ته دې خواستو کې چې دا پیسې باید بېرته افغانستان ته راوړي اندر صاحب نظر دا و دی ممتاز صاحب چې که چیرې د شوروي څخه موږ تاوان اخیستی وای او د دوی سره چې څوک و دا مو نه وای بخلي نن به افغانستان دغسې نه وای یا امریکي جرات نه کولی تاسو ورسره موافق یاست زه ډېر خوشحاله یم چې په افغانستان کې داسې وخت راغی چې افغانان د ورونو په شان سره کښېني خیر ممتاز صاحب هم ځینې خبرې ډېرې قابل د قدر وي خو احساساتي باید نه شي په هغه رقم سره باید وویل شي موږ افغانان یو زه غواړم کوشش کړم چې دا بحثونه د ورونی په فضا کې وشي تر هغو یوه لاره جوړه شي چې موږ لکه ورونه بېرته خپل ژوند وکړو د افغانستان خلک په دې پنځه څلوېښت کلو کې په مختلفو مرضونو په تشویشونو په جنجالونو په رواني تکلیفونو اخته شوي دي موږ باید دوی ته ملهم شو موږ تلویزیونو کې باید هغه خبرې وکړو چې زموږ د ولس په ګټه یې موږ نړیوالو سره باید تعامل وکړو د نړیوالو مرستې راجلب کړو غږ وکړو چیز وکړو زه ډېر فخر کوم مثلا د امان الله خان غازي امان الله خان لور ډېره زړه ده هندیا هغه ګوره افغانانو ته ګرځي وطن په وطن خیراتونه به ټول حکومتونه یې کول افغانانو ته موږ باید زده کړو له پخوانیو مشرانو نه او په دې بحثو کې چې کینو که غواړو چې نور یو ملت شو او یو عزت پیدا کړو نه اول باید خپل وحدت وکړو راځئ چې د ضروري لاسونه ورکړو له ممتاز صاحب نه کوم چې په هر بحث کې جنجال جوړ نه کړي خپل خبر دی وکړي د حق ده او د دغه ازادي نه زم مشکور یم چې دغه ازادي اوس هغلې ده که په جمهوریت کې یو بهانه جوړ شو افغانانو ته او که په امارت کې ده موږ کولی شو د خپل د زړه براس وباسو او حقایق خلکو ته ووایو مګر هېڅکله بل ورور بل افغان تحقیر نه کړو او داسې الفاظ استعمال نه کړو ډېره مننه کوم ممتاز صاحب که چیرې ملامت په ملامتیو پسې ګرځو خو بیا په هغه کې تاسو ملامتیږئ چې ډېری خلک انتقاد د دې پر تاسو کوي چې داخلي جنګونه همدغه جهادي رهبرانو وکړل او نتیجه یې څه شي سوه څومره زیانونه خلکو ولیدل خدمت شما عرض کنم ما شاهد تاریخ زنده 40 سال معاصر افغانستان هستیم یک همه کسایی که میشنون همچنان کسایی که از ممتاز کسی بوده که در مدت امی 20 سال 6 مرتبه زندانی شده 2 مرتبه اختطاف شده از در طرف 01 و 02 حلقه مزدور امریکایا همین ما این حرف عالی نمیگم شما شاهد هستیم از منبر شما همچنان از دیگه شبکات چی که ما در امو زمان در مقابل ظالم میگفتیم تو ظالم هستی
در خیمه لوی جرگه در مقابل غنی عبدالله خیستم برشان گفتم که شما دروغگوی هستین، دروغ میگین، به صلح باور ندارین. شما آیت مذاکره کنده صلح که یک سرنوشت ملی افغانستان، سرمایه ملی افغانستان، شما توفه دادن به معشوقا و عاشقای خود زمان خود. همچنان در قسمت جهاد میگین که لطفا ما برنامه که در زمان درست است، ما افتخار میکنم به جهاد خود. وقت زمانی که وقت درگیری داخلی صورت گرفته یک بار پای خود را نگذاشتم. تا زمان ما جهاد کردیم که روسا را از افغانستان اتحاد شوروی وقت بیرون کردیم، شکست دادیم، حکومت کمونیستی وقت از بین بردیم. تا او زمانی که جهاد ما برحق بود، بعد از او در جنگ های داخلی قطعا شخصا خودم خانواده ما افتخار جهاد داشتیم، قیادت جهاد داشتیم، همه مردم میشناسن ما مسئولیت فردی است. درست کسایی که در جنگ داخلی، همچنان کسایی که در جنگ داخلی است، طبیعی است برشان میگم که وقتی که در امو زمان اگر واقعا در اونجا یک محکمه عدالت اجتماعی تامین میشود، یک محکمه در اونجا تشکیل میشود، همه جنایتکارا روشن مشخص میشد، قسمی که جناب همدرس فرمودن که مشخص میشد که تعداد از اینا فقط انگشت شمار است، بیشتر از 300 نفر نمیشن، میشه مشکل ما، مشکلات ما حل میشد. ولی در قسمت از این که پیشتر موضوع خالدی صاحب بود، طبعا ما قطعا هجوم از طرف زونا، بیفتی کلام از طرف زونا، بیزتی توهین از طرف زونا صورت گرفته، ما در حرف ما اون مردم میبینه، واسه مردم میبینه، قضاوت میکنه و از طرف زونا شده. ما در این مورد ما مقصر نیستیم، با وصف که ما فقط امیر باز تکرار میکنم که آله بر ما امریکایی‌ها میگه ما شکست خوردیم، ترامپ میگه ما شکست خوردیم، گورباچوف میگه ما شکست خوردیم، اما کمونیستای افغانستان میگه نه، روسا شکست نخورده، و سکولارای غلامای القبگوش غربی‌ها میگه شکست نخورده. ما به یه تعجب میکنم، بعضی سران حکومت موجوده از لیست سیاه برای، ولی امریکا شرایط داره در مقابلش. خدمت شما، وقتی که زیر حکومت و حکمرانی امریکا یکی اشغال کرده بود که فضا و زمین و اداره افغانستان همش به دست امریکایی‌ها بود، شخصی مجرم، بی سواد، فاسق، فاجر، فاحش به نام دوستم یاد میکنه کسی را، شما دن در اونجا برای دار نکردن برشان نشانه مارشالی را، منصب مارشالی را برشان. از این که جنایتکار دیگر کی بود در تاریخ بشریت؟ نه تنها در افغانستان، در دنیا، در عالم، در تاریخ بشریت این جنایت کسی مرتکب نشده مانند امثال دوستم، امثالشون، کسایی که در فرقشان کوکه خوردن، میخ زده بودن به مردم، اینجا آبروی عزت مردم را ریختانده بودن. آیا شما نمیدید اونا در لیست سیا نیستن؟ اونا وزیر بودن، صدر اعظم بود، معاون صدر اعظم بودن، مارشال بودن. امریکایی‌ها واقعا حقوق بشر میخواین؟ اینا واقعا در لیست سیا میخواین؟ کسایی که برای آزادی افغانستان جهاد کردن، آزادی افغانستان رو برمرغان آوردن، کسایی که از وطن خود دفاع کردن، اونا قهرمانای ملی هستن. اونا بخواهیم و نخواهیم، من نه طالب هستم، نه کمونیست هستم، نه سکولر هستم، من فقط یک بچه مجاهد هستم. مردم میگم کسایی که امروز همچنان جناب خالدی صاحب و امثالش و امثال هم سیما سمر و غیر سیما سمر و کسای دیگه که رهبر سیاسی بودن، اگر واقعا اینا واقعا رهبر می بودن، واقعا دلسوز به افغانستان می بودن، امروز در بین مردم وجود می داشتن؟ امروز مانند ممتاز در بین مردم وجود تشکر می از مردم خود دفاع تشکر درنول دل کو تاود باسون پرمدیز سر ترسیگی دخبای پامان لالی دلمو مننه.